जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमान दे छी बनी इसराइल पा 72 फ़िरक़ों की तकसीम शो ज़मा उम्मत बा 73 फ़िरक़ों की तकसीमी की कुल्लुहुम फ़िन्नार इल्ला वाहिदा दा टोल चिकम 72 फ़िरक़ी दे दा ब जहन्नमी वी यो नाजी फ़िरक़ा बवी निजात मुंदुन की फ़िरक़ा बवी। सहाबा किराम अर्ज़ को ची या रसूलल्लाह अगर निजात मुंदल वाला फ़िरक़ा कम यो अदा निजात मुंदुन के खलक सोक दे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम व कानू शियअन लस्त मिनहुम फ़ी शै इन्नमा अम्रुहुम इलल्लाहि सुम्मा युनब्बिउहुम बिमा कानू यफ़अलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मख्की आयत मुबारकों के अल्लाह जल्ल शानुहु तफसील सरा अहकाम द शरीयत अगर बयान फरमाइल च कम कम से जुना तासु बाने हराम कड़ी शुई दे कम कम से तासु दोपारा हलाल दे और बिया द कुरान करीम हक़ानियत और द कुरान मजीद फ़जीलत बयान फरमाइल चदा यो वाज़ह बयान दे तासु दोपारा हिदायत और रहमत दे तासु दोपारा द अगर सड़ी न लुई ज़ालिम सोक की देशी चगा द दूना वाज़ह कलामुल्लाह न इनकार कई और दग खल्क़ तमुंगा बदतरीन अज़ाब और सज़ा वर्को और द दुमरा वाज़ह कलाम द नाज़िरी दोन बाद ची पदी कलाम की पदी किताबुल्लाह की पदी कलामुल्लाह की हिस कस्म शाइबा शुकूक और शुभात निश्त दे नए सोक साबित ओलिशी दागी बावजूद दुई इंतज़ार न कई मगर दी खबर इंतज़ार कई ची आया दुई ता फरिश्ती पखपल बांदी इज़्म की तरह कुशी दुई ता हुई या अल्लाह रब्बे कायनात राशि दुईता पद खपल शान मुताबिक या बाज़ नखिद अज़ाब द अल्लाह दुईता खकारकड़ीशी अलबत्ता दुम रदा चिकला बाज़ नखिद अज़ाब दुईता खकारकड़ीशी नो बिया हिस यो नफ्स ता दागी तोबा या दागी ईमान रोड़ल या दागी नेक अमल कवल दा फ़ायदा न वर्की बेव फरमाइल च तासुम इंतज़ार कोई मुंग हम इंतज़ार को उस पदी आयत मुबारक की अल्लाह तबारक व तआला मुज़म्मत बयाने दा खल्क़ो चिकम खल्क़ो मुख्तलिफ़ डलों की मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों की अगोई तक़सीम शु रब्बे कायनात अख़पल महबूब पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता फरमाई छी द दगो खल्क़ो सरा चिकम खल्क़ो फ़िरक़ी जोड़ी कड़ी इस्ताहिस ताल्लुक़ निश्त दे और द दुई मुआमला द अल्लाह जल्ल शानुहु ज़ात तस्पार शुई दे ज़ब दुई ता खबर वरकम द अगा कारून चिकम दुई कवी इन्नल्लज़ीना यक़ीनन आकसान फ़र्रक़ू दीनहुम टुकड़े कड़े दीन अख़पल टुकड़े कड़े दे दीन अख़पल व कानू शिया और दुई डली दे मुख्तलिफ़ी लस्त मिनहुम फ़ी शै नई तद दुई सरा पहिस ताल्लुक़ लरलो की इन्नमा अम्रुहुम इलल्लाहि यक़ीनन मुआमला द दुई द अल्लाह जल्ल शानुहु तस्बार शुई दे सुम्मा युनब्बिउहुम बिया बखबर वर्क दुई ता बिमा कानू यफ़अलून दा कारून च दुई कवी इन्नल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम व कानू शिया बेशक अगर कसान चागुई टुकड़ी कड़ी दीन अख़पल और दुई डली डली शु मुख्तलिफ़ डलों की तक़सीम शु जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
مبارک فرمان دی چې بنی اسرائیل په 72 فرقو کې تقسیم شو، زما امت با 73 فرقو کې تقسیمیږي، كلهم فی النار الا واحده. دا ټول چې کوم 72 فرقې دي دا به جهنمی وي، یو ناجی فرقه به وي، نجات مندون کی فرقه به وي. صحابه کرام عرض کو چې یا رسول الله اگر نجات مندل والا فرقه کم یو ده، نجات مندون کې خلق سوق دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایل چې ما انا علیه و اصحابی، په کومه طریقه باندې زیما او په کومه طریقه باندې زما صحابه کرام دي. دغه یو طبقه او ډله او جماعت دي چې د صحابه کرامو په نقش قدم باندې روان وي، نو دا ناجی او هدایت مندون کی طبقه ده. دین ما سوا چې هر څومره فرقې جوړیږي، خوا دا غوي تعلق د هر قسمه ذهنیت سره وي، خوا غوي ځان ته چې هر څومره خو مسلمان وي، دا غوي تللو د پاره یو میزان مقرر کړی دی. آیا هغه د نبی له صلوات و سلام د صحابه په نقش قدم باندې روان دي کنه؟ که یو سړی دا عقیده وي چې زه ځان ته مسلمان، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تربیت یافته مقدس او مبارک جماعت ته بدر دوی پاغي باندې تنقید کوي او د هغوی هغه خصوصیات چې کوم قرآن عظیم الشان 1000 نه زیات آیاتونو مبارکو کې بیان کړي دغه نه تسلیمي، نو د دې ایمان مشکوک دی. لہذا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکو کې د قرآن کریم دغه 1000 آیاتونو مبارکو تشریح بیان کړي دي. رب کائنات د ایمان د پاره یو معیار او یو اساس او یو بنیاد مقرر کړی دی. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. تاسو کې چا ایمان وروړو دغه صحابو په شان دي، دغه موجوده مؤمنانو په شان دي چې ایمان وروړو د هدایت ملاوي. او ومن يتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. چا چې د مؤمنانو د لارې نه جدا لار اختیار کړه نو هغه جهنمی دي. مؤمنان هغه وخت کې صحابه یا ایها النبی حسبک الله ومن اتبعك من المؤمنین، دا آیتونه چې نازل دل هغه وخت کې صحابه کرام موجود. لہذا د دین اسلام اساس او بنیاد دا د صحابه کرامو نه دي. موجوده زمونږ استادو په معاشره کې د امت مسلمه په منځ کې د انتشار او د افتراق او د نفرت او د فرقه بندۍ چې کوم بنیاد کې خودل شوی دی، هغه ټولو فی باطل او فرقو بنیاد یو د چې صحابه کرامو باندې عدم اعتماد. چې کله هم صحابه کرامو باندې عدم اعتماد راشي نو بیا د یو مسلمان ایمان محفوظ نشي پاتې کېږي. ځکه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږه نه د کتلې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام صورت، د نبی علیہ السلام سیرت، د نبی علیہ السلام احادیث او دغه قران کریم چې کوم مصحف زمونږ استادو مخ ته موجود دی، د دې هر څه دین اسلام لیکلو والا، راجمع کولو والا، امت ته رسولو والا دا صحابه کرام دي. او چې کله یو مسلمان دا غوی په حواله سره تردد شکار شو، شکوک او شبهات شکار شو، دا غوی په حواله سره تنقید او تنقیص شکار شو، د ایمان محفوظ نشي پاتې کېږي. کنز العمال حدیث پاک دی، د الله محبوب پیغمبر فرمایي چې سياتي قوم يسبونهم وينتقصونهم فلا تناكحوهم ولا تجالسوهم ولا تؤكلوهم ولا تشاربوهم. عن قریب یو قوم داسې راتون کې دی چې هغه زما صحابو ته بدرد وي، خبردار تاسو ور سره منکاح کوي، مو ور سره نشست کوي، نو ور سره خوراک کوي، مو ور سره اسکاک کوي، مو ور پسې موز کوي، مو ور باندې جنازه کوي. او بل حدیث پاک کې د الله محبوب پیغمبر فرمایي چې اذا ظهرت الفتن او البدع وسبت اصحابي فليظهر العالم علمه فان لم يفعل ذلك فعليه لعنه الله والملائكه والناس اجمعين. چې کله فتنه او فساد عام شي او زما صحابو ته بدرد ویل شروع شي
نو پکار دا چې په دې وخت یو عالم د خپل علم اظهار وکي، حق بیان کی. په دې وخت کې چې کوم عالم خپل حق بیان نه کی، کفر ته کفر ونه وي، باطل ته باطل ونه وي، ظالم ته ظالم ونه وي، حق بیان نه کی، حق پټ کی، په داسې عالم باندې هم د الله او د فرشتو او د ټولو انسانانو لعنت وي. په دې باندې یو ګڼ شمېر 1000 نه زیات آیتونه مبارکه او دغسې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګڼ شمېر احادیث مبارکه دا په دې خبره باندې موجود دی چې د اسلام بنیاد اساس د یو مسلمان د ایمان د پاره هغه صحابه کرام دي، چې کله هم صحابه کرامو باندې د هغوی په حوالې سره د چا په زړه کې شکوک او شبهات پیدا شي، څرنګه چې دا باطل موجوده چې څومره باطلې فرقې دي د هغوی د ګمراه کېدو بنیادی سبب هغوی په صحابه کرامو باندې عدم اعتماد دی. یهودیت او نصرانیت دا کار کړی د مسلمانانو په منځ کې افتراق او انتشار پیدا کولو دپاره صحابه کرامو باندې د عدم اعتماد د فضا جوړولو کوشش کړی دی. رب کائنات د دې مذمت فرمایي ان الذين فرقوا یقینا کسان چې ټوکړې کړي دي دینهم دین خپل وکانو شیعا او دې ډلې مختلفې لست منهم فی شیء نیت د دوی سره په هیڅ تعلق لرلو کې انما امرهم الى الله یقینا معامله د دوی د الله جل شانه ته سپارل شوی دی ثم ينبئهم بیا با خبر ورکړي دوی ته بما كانوا يفعلون په هغه کارونه چې دوی کوي. صدق الله العظیم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك.